السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشی من چهارشنبه د څوار لسو ادریل مریض کال د لړم یا عقرب د میاشتې دیرشمه چې د 2023 میلادي کال د نومبر د میاشتې شلمې نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. مولا عبدالغنی برادر وایي د افغانستان د شتمنۍ کنګل کېدو او بندیزونو اقتصادي وده ټکنۍ کړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د هند او بنګلادیش هیوادونو له یو شمېر علماو سره په لیدنه کې ویلي د افغانستان د ملي شتمنۍ کنګل کېدو او د بندیزونو هغه ستونزې دي چې د هیواد اقتصادي وده یې ټکنۍ کړې ده. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په خبر پاڼه کې راغلي چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال مولا عبدالغنی برادر د هند او بنګلادیش هیوادونو له یو شمېر علماو سره وکتل. مولا عبدالغنی برادر په دغه لیدنه کې ویلي چې اسلامي مرتله هڅه کړي چې د اسلام مبارک دین له ټولو خرافاتو څخه پاک او په صحیح شکل خپل ولس ته ورسوي، چې په همدې موخه یې مدارس تقویه کړي، د نویو علمي اداراتو په رامنځته کولو یې کار کړی او په تعلیمي نصاب کې د پام وړ اصلاحات راوستلي. هغه زیاته کړي چې اسلامي امارت د دې تر څنګ د هیواد د اقتصادي وضعیت د ښه کولو په موخه هم موثرې هڅې پیل کړي. لوی اقتصادي پروژې پیل شوي، له ګاونډیو سیمې او نړۍ هیوادونو سره سوداګري پراخه شوي، د صنعت په سکتور کې د پخوا په پرتله پرمختګ شوی او پر ځان متکی او له بهرنیو احتیاجاتو خلاص اقتصاد ته زمینه برابره کړې ده. د هغه په خبره چې افغانستان د ملي شتمنۍ کنګل کېدل او اقتصادي بندیزونه هغه ستونزې دي چې د هیواد اقتصادي وده یې ټکنۍ کړې ده. اقتصادي مرستیال ویلي چې اسلامي امارت له نړۍ سره د اسلامي شریعت په رڼا کې د متقابلو ګټو پر بنسټ د ولاړو سیاسي او اقتصادي اړیکو غوښتنه کوي او پر خپلو پښو ولاړ افغانستان د سیمې او نړۍ په ګټه بولي. خبر پانه کې راغلي چې د یادو هیوادونو علماو هم د اسلامي نظام د تقویې په موخه خپل نظرونه شریک کړل. د ترکیې سفیر وایي هڅه کوي د افغانستان او ترکیې ترمنځ د ځمکني ترانسپورت فعالیت لپاره زمینه مساعده شي. کابل کې د ترکیې سفیر د ترانسپورت او هوایي چلند سرپرست وزیر په لیدنه کې ویلي چې هڅه کوي تر څو د افغانستان او ترکیې ترمنځ د ځمکني ترانسپورت فعالیت لپاره زمینه مساعده کړي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه وزارت سرپرست مولا حمید الله خونزاده په کابل کې د ترکیې سفیر جنگ اونال سره ولیدل. سرچینې لیکلي چې په دغه لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو ترانزیټي او ترانسپورټي اړیکو پر پراختیا او په دې برخه کې د اسانتیا او راوستلو د لاجوردو لارې فعالولو او همدارنګه د هوایي چلند پر برخې پیاوړتیا او یو شمېر نورو موضوعاتو په اړه خبرې وشوې. د ترکیې سفیر په دغه لیدنه کې ویلي هڅه کوي تر څو د افغانستان او ترکیې ترمنځ د ځمکني ترانسپورت فعالیت لپاره زمینه مساعده کړي. حسن کاظمی قومی وایي ایران په افغانستان کې د نیمګړو روغتیایي پروژو بشپړېدو ته چمتو ده. افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي هیواد افغانستان کې د نیمګړو روغتیایي پروژو بشپړېدو ته چمتو دی او دغه راز به په پوهنتونونو کې رغنیزي او علمي پروژې پیل کړي. د ریاست الوزرا سیاسي معاونیت په خبر پاڼه کې راغلي چې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د افغانستان لپاره د ایران له سفیر او ځانګړي استازي حسن کاظمی قومی او مل پلاوي سره وکتل. سرچینې لیکلي چې په دې کتنه کې حسن کاظمی قومی ایران څخه د افغان بندیانو د رالیک بهیر په اړه معلومات ورکړل. وی ویل هیواد له افغانستان سره په سیاسي، اقتصادي او فرهنګي برخو کې د اړیکو او همکاریو د پراخولو غوښتونکی دی. حسن کاظمی کومی ویلی چې ایران هڅه کوي د چابهار بندر په فعالولو او پراخولو سره افغانستان آزاد اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. هغه زیاته کړي ایران په افغانستان کې د نیمګړو روغتیایي پروژو بشپړېدو ته چمتو دی او غواړي د افغانستان په پوهنتونونو کې رغنیزې او علمي پروژې پیل کړي. افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازو د یادو پروژو په اړه معلومات ندي ورکړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر هم ویلي چې اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د حسنه اړیکو غوښتونکی دی او اجازه نه ورکوي د افغانستان له خاورې کوم لوري ته ضرر ورسیږي.
د اداري اصلاحاتو اداره وایي تر اوسه په لسو وزارتونو او ادارو کې 908 اداري پروسې سره شوې دي. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو اداره وایي چې د اسلامي امارت لبیا وکمنېدو راهیسې په لږ تر لږه لسو وزارتونو او ادارو کې 908 اداري پروسې سره شوې دي. دا څرګندونې د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ادارې رئیس دغه ادارې او د قانون او پټرولیم ادارې ترمن د سره شوو اداري پروسو د تطبیقي هوکړه لیک د لاسلیک په مراسمو کې وکړي. دا هوکړه لیک د قانون او پټرولیم ادارې سرپرست مولا هدایت الله بدري، د چارو اداري امیر شیخ نورالحق انور او د اداري اصلاحاتو او ملکي خدماتو ادارې رئیس مفتي شاهزاده نور راشد پښتون کې لاسلیک شوې. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو اداري رئیس شاهزاده نور راشد د غناست کې ویل چې دغه اداره د چارو ادارې تر چتر لاندې حکومتي ادارو ته اصلاحي پروګرامونه ترسره کوي چې یو د اداري پروسو سره کولو پروګرام دی. هغه ویل چې دغه ادارې د اسلامي امارت لبیا وکمنېدو تر اوسه په لسو وزارتونو او ادارو کې 908 اداري پروسې سره کړي دي. نوموړي زیاته کړې چې د روان کال په ترڅ کې د پوهنې، روغتیا، قانونونو او پټرولیم ادارتونو او د ولایتونو په ښاروالیو کې د اداري پروسو سره کولو چارې روانې دي. راشد د اداري پروسو سره کولو پروګرام بنسټیزو بالا ویل چې دا چاره به خلکو او هیواد د اقتصاد لپاره ګټوره تمامه شي. بلخوا د قانون او پټرولیم اداره سرپرست مولا هدایت الله بدري د غناسته کې ویل چې له دې مخکې به پانګوالو د لوی مقیاس په قانونونو کې د پانګونې لپاره 228 قدمونه او په کوچني مقیاس قانونونو کې د پانګونې لپاره به 128 قدمونه ته مراحل کول. هغه ویل چې لنی کمرغه اوس د قانون او پټرولیم اداره ته او د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ادارې په ګډو هڅو د لوی مقیاس په قانونو کې پانګونه 95 قدمونو او په کوچني مقیاس قانونو کې 18 قدمونو ته راټیټه شوې ده. بلخوا د چارو اداري امیر شیخ نورالحق انور د اداري پروسو سره کول د روڼتیا د کارونو په معیاري کېدو او د خلکو د اعتماد راجلبولو برخه کې یو ښه ګام وباله. هغه وویل چې دا چاره د خلکو او نظام په ګټه ده. فرا کې د مخابراتي شبکو 11 نوي سایټونه فعالېږي. سیمه ای چارواکي وایي په فرا کې مخابراتي شبکو د 11 نوي سایټونو د فعالولو چارې پیل شوې چې ورسره به په دغه ولایت کې 80% مخابراتي ستونزې حل شي. د فرا ولایت د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ رئیس عبدالمجید ابو زر رسنۍ ته ویل دغه ولایت بخش آباد، ریبات، ترکان سیمو او نورو ولسوالیو ته د سلام مخابراتي شرکت 11 مخابراتي سیټونه منظور شوي وو چې نن یې عملا د سروې چارې پیل شوې. هغه وویل چې د یادو سیټونو په فعالېدو سره به د فرا ولایت د خلکو 80% مخابراتي ستونزې حل شي. دی وایي یادو سیټونو د جوړېدو چارې به په 1000 کې بشپړ شي او ورسره شاوخوا 1500 کورنۍ برخمنې شي. ابو زر وایي دغه ریاست هڅه کوي چې د روان کال په پای او د نوي راتلونکي کال په پیل کې د دغه ولایت د مخابراتي چوپړتیا او شته ستونزې شاوخوا 95% راکمې کړي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت او خیر.